اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم او ټولو ملګرو تا ټولو اوریدونکو تا دزړه دثلا سلام نوایم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاته او ملګرو وخت په وخت دا فیسبوک دلاره مونږ خپل به رم پلو ملګرو ترسه وو ځکه هم چې په دریاسد کې خو ژوند د پښتونوب به هغه برخه نشي چې د دوی خبره بعد د دوی په میډیا وچلېږي چې کلام ته د خپل وطن خبره کوي د چې کړه د خپل خبره خبره کوي بیا په دیسټیټ کې په دریاسد کې ما سوا د درد او د تکلیف دوی نور بیان درکوي او چې كلام بختنو تا چې کوم دوی درد ور کوي په دې کې د دوی ملګرتیا کوي بیا تا تا سنا څ خدر کوي سنا څ خواغه بدر کی خواغه خواغه به هم رسته په ستاسو تریکا در فرګ دینم ملګرو دواځره اتلس کې پی ټ ایم جوړس او دغه خاوري مسائل هغه مسائل چې د تیرو عدالتو قانونونه بلکې چې یوزل پاکستان جوړ شوې په دانه هم اول را روانې یو بته رس عدالتو کالکه د تر هغه غره خلاف د جنگ پنامه باندې چې کومه عامه بربادي وشوله عامه تباہي وشوله د هغه په اول سره د انصاف غشتلو د پره پښتون څغور نه غورزنګ بي ټي ام پښتون تعفز مؤمن دا جوړ شو او د دې کار بلایم امتیاز اغاګي پورټکو اوازې پورټکو د دوی د لپاره انصاف وغشتل د دې تحریک پخپل ځان باندې فرض وشمارل ته د دې خاورې اغاګ ازمن عالم الدين و اغاګ ازمن ډاکټر و کاغزمن کوم هم په شه سره تعلق لرلو که مه هم تبکه سره تعلق لرنو د ټولو د فارای همیشا غک پورته کو چې د جنگ په نامه ده عام پښتان نه وژلې کیږي ملګرو باوجود دې چې پښتان په یو شکل کې د پی ټ ایم لورما په احتجاج لګيو دا نه پښتون وژنه بیا هم بس نشوله ا په خوا باندې مونږ ته یو کیساره ورولہ چې هر کال بدریانیل سمند دوبه بچګښوله بیا یو انسان ورالاولو بیا باغ او بټیټه درل دلته هم داس شکارې غا لکه څنګه چې هغه د انسان په وینو عادت شوی و دلته داس شکارې چې ستریت هم د پښتنو د وینو سره مخته شو هر ځل وینینته ییږي او هم ته আজি سلو کم ورسره لګیوی په یو خبر باندې چې یو ځای کې یو پیسو هم گاډي وای نو د دوی میډیا کاورېج ورکې وی په یو ځای کې چې قانوني انې غیر قانوني کڅوی خو ته مخامخ پولیس گرفتاری وکي غته ورکوي کوريج په پبل خوا چې په پښتن خوا وطن کې ټارګټ کینګ روانوي تباهي او بربادي روانوي غتب نه ورکوي په پښتن خوا وطن کې چې طالب یا فوجي وو أجل شي نو دوی غته کوريج ورکوي خو عام اولسونه په ټارګټ کینګ کې په ټار چر کې د عام خلکو په پنشنمنت کې شهيدان شي وو أجل شي هغه تبې کوريج نه ورکوي چې دا, په دا خبره په داسې ښکاری په کومه خبره باندې هم چې دوی پښتنو دا څه شو کولای شي چې دالت تر هغه لري دا او دا ان کې سره اغا دوی شو کوي په کومه خبره چې دغه خبره مظلومیت شکاري ختم یا دوی کار نه ورکړي په صرف په د یوم یاشت کې په کراچۍ کې د رینجر زلاسا محمد شاه نواز داسه عمران خان داسه ګول محمد دایره دا سلطان آباد بټو کلونی فیچر کلونی د دی دې نه بل ترتیب دا وڅتکل پدې باندې بهاله تا غغنه کی پورتل ترڅو پښتون په دې باندې مظلوم ګرځولې داسه ورسره کی جنوب پرتنخوا کې پچمن چار کې زه رام پچمن چار کې سر په دويو هفته کې دوا یو دويو هفته کې د ان پی بلوچستان څخه چیو پورازلې اسد خان هغه ورکشو حاجی محمد نبي پسې بل ورکشوي تاجر و بل یو تاجر و حاجی شاولي هغه ورکشو بل یو سپ حاجی سو سوری محمد داود غ ورکه شو دا غې د پاره در نه لګیا دا نه په دې ورکو باندې د پاکستان سٹیټ لخوا څه بیان راځي نه د دوی د میډیا لخوا نه د جوډیشری لخوا نه چې دوی غټ قوم سیاستمدار دي د دغې لخوا خو کچېره دلته دا واقعیت دا څه وایي داسې چې کړه د لای چې ودل د چمن کې حق کافی طرح غري روان دی یا فوجو ته طالب کی شوی هغه تبیا کورج ورکړل او د داتو شول داتو خدا هم ولس مظلومیت ته د هم خلکو مسائل دي دغه علاقې د چاور سره بده هنيب هم دردم په لګی چیر تا خلک د ولسونه چې احتجاج کې لونی شوی ندي نو هغه د دوی نه دغه حق یو سی دغه درنا چې کوم په چمن کې لګی را ала پښتون ژبې نه ورځنه د تیری کم ورسره دی او سمره سیاسي پارتي اتحاد دی هغه ورسره یو موږ ورسره ولاړو بیام خو خالص د ریاست لخوا د سټیټ لخوا د سټیټ مشينري لخوا د سټیټ چلون کې خلق لخوا چې اوس یې چلوي یا پراتلون کې ورته روان دي د هغه رويې یو ځل مخته کې ودل دي نार्थ وزیرستان مې مروه هم منظر خلک کې بامه 14 نومبر په پم خو پویان راشي کرفي اوله غوله شپکاسانې ونيبل شوانغي جنوبی وزیرستان کې نه خوخه په خوښ پره پم کرفي حافظ مېرې لیا کې مخيل کې فائرنګ وشو غنپس شپکاسان چې یو پکره 10 کلاس سټډنټ هم ده هغه ورکا نو من غرو داسې دا په فاټا کې په نورو علاقو کې هم دا کار کیږي یو ځل لکه همڅه نه خوخه په خوښي دوی ټول ولس ټول کله ټول کله د کورونانا وابسې او ټولو ته پینشمنت ورکې سزا ورکې مرګرو پی ایف سی ار کې بهوه کلیکټیو پینشمنت دلته دوی په تاونه ایف سی ار لاگو کی خو په دې ځای کې چې احتجاج وکي پیغه احتجاج باندې ایف ای ار بکټ کی په کوم ځای کې چې دوی مون پی ایف سی ار باندې یعنی د ایف سی ار د قانون لاندې و هغه لټکول شي alternator competition چې په کوم ځای کې بي چونګ په اف سی ار کې اف ار نوي نو alternator پاکستان این را طرفدي چې ته احتجاج وکې ته هغه کې اف ار تر باندې کوي alternator د پاکستان قانون راشي او چې ته خپل په کور کې ناس په بیا اف سی ار نافیز کې اوتاوي صرف ستاسو په طه باندې تشدد کولو د پاره په پا خپل خواو رستا د پاره د جهنم جوړولو د پاره په خپل خاورو باندې په پښتانه د پښتنو تقدس لاندې کول لپاره دوی هر هر با استعمالوي ممکنه ای اف سی ار ختم شو ای اف سی ار بیا هم کلیکټیو پنشنمنت جاری دي خاچه ای اف سی ار دینو بی اف ای ار څنګه کیږي نه چې کوم قانون کې هم تعالی لاندې کول شي غټول در باندې اپلای کی پر شتوي کې اوس لږ څه وخت اول دغه عمل شو و د نارت وزیرستان یو هغه فته هم دا سنه تیریږي یو هغه فته هم دا سنه تیریږي چالته په ام اولسون وبندې تشدد نکوي دوی او صرف نارت وزیرستان نه نا دی دغه لات پټول پښتونخوا کې روان دی منګرو یو خمره زم ما پرې کاټ باندکي دی یو کال پس خژوند وو یو کال پس به زو تاسو نه دا خبره په پوسټکم آیا زمنګ ته زیاته غلطه وکټي دا چې څنګه په نارت وزیرستان کې یا په ساوث کې شروع وی دا به ټولو زلو ته ایکسپاند کوي دا په ټولو زلو کې دوی شروع کوي زکه چې دوی اول پالیسی هم داوه اول کله په 2000 کې دغه کیسونه شروع شول 2004 کې دوی اول په وزیرستان کې دا کړن 10000 ز ز ز چې ټولا پښتونخوا یې به یاد کړي مونږ کنن دغه روکتام نه وک مونږ کنن په دې باندې غغ نک پوردا زپې مان سره راځم دا کې د هېني شي سبب تخلص شي سبب د پښتون یو بلا علاقہ خلاص شي او دول دیزل زبي وور سپیشل په دی لای و راځم چې د حالات کوم طرف ته روان دي دیزل کو دوی مونږ کوم مومنټس نه خبرې کو, کو په انګه شارونو کې چې تیر جنگونو کې نو دومره سفر شوی پاګه که هم موږ د ډیرو عجیباه مومنټس ورکاتونه خبرې لګي ورسنه وس پرونه هم په لوئر د میدان کې په ټارګټ کیننګ کې د های اسکول یو ټیچر و هغه شهید کړی شو بیرته عام اولسې خلکو احتجاج وکه هم د هم اولس د هم پښتونونو لپاره بیر پاکستان په میډیا کې او پاکستان په سټریټ کې اې څه چلته نه دي پاتې اې څه نشته ری دا کار د طالب بیر فوجي کې سمې بیا به خبر راغلی وي خو دې باندې بیا دوی ګل اسکول او پدې خبره باندې به کی خاموشي د سټېټ لغه او ملګرو په بوای ما مدخل ناتورستان کې یو دوه هفته اول درنوشواغه خلک تنگول د کلی نه اصل نصرزر چې کوم ورخښوي و دوی وعده وکړله او پاکستان او پاکدری پاتو څډه په موږ واپس درکا واغه د کوروناو نړیشي 26000 د ریاستی ادارو لخوا غلا اوسم دویته ورکړي شي ونی دي په بلخوا باندې په دینا م باندې چې موږ پښتونونو ته انصاف ورکو یا دلته واقعیت باندې خبره کوو ای بی اس کمیشن ریپورت په نام باندې یو لیکل مختره حل غا لکلکتا سچي ريډي دی کوي ډیر معمولې لیکلې کړې دي لږ او ټول ریپورت د ان شو کوي نه یې شو کوي هغه چاته نه ښایي دا یي پیسه والیدان چې کوم دښوا ده هغه کوم پلانونه دی مندي او مندي وکړنه هغه د دې شینه نه دی مطمئین نو پښتون کام برر د تفصیل په دی باندې مطمئین کېدل شي دغه پوره جوډیشر انکوایري خه مضبوطه او خه واضحه د ریکاس راپورتون کم غواړي او د پی ټ ایم په مطالباتو کې کوم د شې شامل وو هغه په دې ورو کی ريپورت نشي ختم کړي لای هغه د پارا یو ښه مزبوط رښتونه او د انصاف باندې مبلي په انصاف پورا ريپورت پکارډي چې په هغه کې مونږ وینو ملګرو په دې ټولو حالاتو کې منګلک اول د کورونا انت وجه مصرفيات سياتو بیا داغه پس منګ په وانه کې جلسه وکړه او دا وازه آش پلا چې زنم خلک دا ویل چې کچيره د پی ټی ایم شرط تر پی ټی ایم د پښتنو نو د پښتنو د زړو نو ارمان دی دا زمنګ د وطن د خوله هلي دی دا زمنګ د وطن د جوړې دلو یو زیرې دی دا نڅو ختم کولای شي نه دا د چا د واستي الله پاک جوړ کړی دی اڅو کې دا ختم کوي نشو پی ټ ایم ما بیا پلس هلېزه لیکوي ما نه کویټا جلسای اعلان کړی و خو د کویټا هر ځای کې چمنګ جلسای اعلانو حالت چې کوم لوکل پګراوند د پی ټ ایم ملګری وي دا غوسره مشوره کو بیا مونږ پیغیم باندې تاریخ او د ځای ټاکنه کو نو بیا د کوټه د ملګرو مشوره باندې مونږ دا غه تاریخ اعلان نه وکړو خو د پښتونخوا وطن روان حالات چې کوم په جنوبی پښتونخوا چمن کې دی په نورو ایسو کې روان دي یا په کراچۍ کې کوم وسلو روان ده یا شمالي وزیرستان کې روان دي یا په جنوبی وزیرستان کې روان دي ایا په دې طرز باندې په باجا وړ کې روان دي په مومند کې یا په خیبر کې چې کومه ده سه په خې رواني په دې ګيټونه باندې یا دا پدیر کې چې کوم خبره وکړلې یا نور په پښتونخوا کې په ډیرو ویلا کوچې چې کوم ده سه حالاتي شرایطت جبر کوي او ریاست د جنگ په نامه باندې عام پښتانانو ورني ملګرو دوی ته په دې کې دنه صفه خبره کومه دلته طالب د فوجي په منسکه واقعيات وشي ریاست لا هم خپل بایان یاد تر مضبوطه کی چې د دلته خو اغه د دغه نور هم په دې بنیاد باندې د وطن نیول او د دې وطن خرابول ته الحمدلله اړ ور جوړي کی دوی ول مونږ تر هغه لري کو ییځه نکل درې خو د خلکو کورونا یې ور ختم کړ ور برباد کړل او تبا یې کړل اوس خلک ناشته پختانې ویر ټانډیر ته تا مجبور کړل دوی سوالونو تم مجبور کول خپل کورونه د نړنګ د دغه ازاله هم نورته کوي خلک یو رښتې په دې حالاتو کې زبیا هم د ټولو زلو د ملګرو سره بیا هم پرښته کوي چې په کوم ځای کې هم به زر تر زر به مونږ کو د جلسې د اوسو جلوسونه باندې هم نه بلکې لوې لوې جلسې په ټولو زلو کې د ره روان د چوکم روانه تراګری د 11 ماحول د چا لار جوړیږي پورا پورا دلته بیا برباده او تبای ته د دغه پر خلاف پی ټی ایم د جلسو د یو جلسې نه بلکې د جلسې د یو سلسله اعلان کیږي چې په هغه کې به مسلسل جلسې کیږي کی جلسونه کی کی بکیږي بالکل زدام منم چې د پی ټی ایم مذاکرات شروع دي مذاکرات د من نه هم نه چې په یو وخت ته مذاکرات شروع کا پوبل خوته مولانا اجازه ورکه پوبل خو به نی پشتین په دل کې پروت بی پوبل خو به عام ال لسونه دردوی ټکوی بای ټارګټ کینګ بجاری وی په پشتنخوا وطن کې به جنگ ته لاري جوړیږي په پشتنخوا وطن وسایل بل لوټکی کاروبارونه به تباکیږي او چې په با وګټو نو باندې څلک کاروبار دغه ور ختم کی نو په دې دامه نام نه دا چې یو طرف ته دوی ودره و دراب بل طرف دراب ته روان وی ظلم ناڅد څو ظلم جاری وي ترڅو ظلم روان وي زمونږ حساس زمونږ کوششونه به هم د ظلم خلاف روان وي نو اولله د تحریک د کتام د بیس چکم د داس بیس چاغه لکه افیشل بیس یانه چاغه ته کینې لچاسره کولای شي په یو لاي ویډیو کې نشي پورا کېدلای زموم د آئن په حوالہ سره که څام د خبرو زموم را زیاته وشوله چې مزید د اغه څ غنډي یعنی مزید صرف د دې کې عمل پات دی خبر نه دی پات شبی عملګرو یو واضح زمونږ یو کار نوي یو خطه زمونږ حالات به قسم نوي یو خطه دا چې سمره هم واقعیات یاد کول پدې ټولو کې ما څه و درک هم زمونږ ملګری ورغړي وو په دې ټولو کې د پی ټی ایم ملګری ورشي الته احتجاجونه کوي در نه کوي دا سنې زمونږ نظر نه وي هميشه هغه سلام پر راته کوي نن په مامي روغه کرته څنګه هم هم الوسونه ونی ولکر فجاريش زمونږ د تاریخ ملګری الته غذای ته ورسه د اوسم په دې وخت زړه د کوملته ادرحمان د نور دی کو سره پر راته کوي نو هغه ملګری مهنت کوي ولته هر ځای چې بادامني جوړ شي دوی احتجاجونه جلوسونه روان بي په بلخا د آئین په والا سره ز نن یعنی تقریبا تر ساره پربا د غو حکومت کاپی دغه به یو ځل مرکزی کمیټې ته مرکزی کمیټې نوول د منځلولو کسانو کمیټې واغته په پیشي او بیا مرکزی کمیټې ته ورکه ما صرف په جاج واخلې چې په هغه کې څه کمای نه وي نو هغه لاړه د ملګری پیغام ماشي په دې بنیاد باندې چ یعنی ا عین عین ډیر زوري دی زمونږ تنظیم زوري دی خو نس مون کار هم سټاپ کول نه دی په کار سی بس مونږه مزاحمت سټاپ کو هرڅه سټاپ کو هغه به هم ورسره ورسره کو او دا د یو ورز کار نه دی د پښتونخوا وطن د لسیزو کالونو بربادي موږ دوا کاله کین شو ملګرو راغونډولای چې بس اټول مخته مخته تبہ مهنت خوړی اوسلې ځای ولرې بېخي په دې کې څوک چه یعنی تاسو اوس لیک کمزوري نشي په والا ترڅو چې زمونږ ژوند وی د دې ژوند د اخرې سکند پرې با د خپل خاور دفاع کو د خپل خاور د سړی ژوند دفاع وکو بلخامل غرو یو د افغانستان د حالت په والا سره د سړی زړه ودرتي چې افغانستان کې لاوسم وژن روان دي او لاهر خاوروانی دي او ملګرو په دنیا کې چې پڼړې کې چې چرتہ هم د 10 خبره شروع شې نو جنگ بند شي دز بند شي بمی 14 نه بند شي او زمونږ ګورا افغانستان کې چې د 10 خبره روانې لا هم پکې جنگ زیات شو لا پکې دماکه چاودنه او مرګونه وزن نه دا ټول پکې زیات شول نو افغانستان سمراه ملتا سټیک هولډرز دی یا سمرام په دې 16 کې سره ما خامخ خلق ته د ټولو ته د پختونو لسلخوا دغه یو اپیل دی چې دوی د خبره سمرام سره کوي یو کال پہ لګي ویدوا کله پہ لګي ټایم د فوريغه یو خوب د منس کې د دوی دمر 16 ایز ماحول جوړ کی چ عام ولستا عام ولستا یعنی یا چې زموږ نام دی چې جنگ بند شي چې لګ دا غول وسونه هم خبرې وویني د جنگونو نلره ورته وویني ملګریو بلا پروپاګاندا هم کیږي ا ریاست تو غاړي دوی تل دلتا یعنی مختلفې حربې استعمال کړې دي کله د یو شي کله د بل شي کله د غداري کله د د مذہب ټاپه ولګوي کله د پښتونخوا زموږ وطن دی او زموږ رب الله دی پیغمبر زموږ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دی تل مو خپل مذہب ته احترام در لرلې دی د دې مذہب پکاوی کله هم هر کيته نشي سوال نه پیرا کیږي چې موږ کول یانه د دغې یا ملګریو یا یا خدای ما کده خبره بالکل را درک کې چې سړی یا سه هم کوي کنه د مونږ خو از مونږ مزه به اسلام مونږ تخای تاسو د بل مزه به هم سپکاوي ما کوي بیا وساسو رښتونی مذهب ته هم څوک یعنی ساسو مذهب ته به هم څوک بد نه وای اسلام یا رويرا تخای او جماعت سم را خیال دی په دې اوس وختونه کې ترټولو زیات د مظلومانو خدمت پی ٹی ایم کړه دې چې دا موږ ته مزب اسلام خای چې تاسو د مسلمانانو سره ودریږئ او د ظالم او جابر مخته ارتیا وېل دا سه وختونه چې په دې پښتونخوا وطن کې سری وینې به ایدلې سرونه کټ کېدل د پښتونونو د مسلمانانو نه په ورځ ورځ کې د علما او نوښه عام خلکو راکېدو دخې خلاف بغاټ چا پورتک دا د دې ظلم جبر د دې ظالمانو جابرانو راح وک د هی پی ټی ایم پورته کړی دی او او بیا پورته کوي خپل مذاپ ته احترام درو ډیر زیات دا چا د پاره نه لرو شه مونږ د زسم خپل خپل اکی دمو دا نو پدې حالات را هم هغه انسان خلک خلک وینی چې څنګه پښتون خلک سره پلان جوړ کوي څنګه پښتون د یو بل سره لانجه ته سره هغه کوي او نو بیا د سړی دا یعنی از ډوځې چې مونږ د دومره حالاتونه نکړلځ دا چې مونږ كلا د یو شي پنامه كلا د بل شي پنامه باندې په خپل منځ کې سره جګړه وی یا سره رټوی مو سره خاروی مو سره او د نفرت د یو بل په منځ کې اچوي مہم په د ښاوره باندې آباد هر سړی ته احترام لرو دا هر سړی یعنی چې څومره هم دلته انسانان دي ا دغه ټولو ژوند کوم دیام په دې دی مونږ وای چې په جنګونو کې په دانا څوکبا ماچاوی نه د څوک میسینګ پرسن جوړوي په زرګونو خلک میسینګ پرسن دی دا, دا غو ده پارا لند مايز نه وی چې هم خلک کوي ولې د زمنګ په خارونو کې د ماکی کې ولې د زمنګ په غرونو کې زمنګ په عام کلیو کې ټارګټ کيرين کې ولې یعنی عدالت آئین ست دی د تریاست ست دی نو مون خپل د دا داز مونګ مورام د چې د خپل پښتونونو د ورکو خلکو د خوان دي مان د هېلو د ارماننو لک س ٹھکور وشي د خپل خاوره تلک سولې راشي د سولې ژوند لپاره د خپل خاوره د پښتونخوا وطن د لرو بر وطن د سولې ژوند زمونګ ارماند نور مون نه په دې دنیا باندې څا ایجنډیش ته پزړونو کې نو مصکیش سره ما س ودا چې سولې ځوان د لارو بر وطن د پاره غواړو او ملګرو یو بل خبرم خپل ملګرو ته چې زه دا خبره کوم چې تاسو په فیسبوک باندې د مختلفو خلکو سره یعنی د تاسو ورماسوک لنجا کوي تاسو ماور سره کوي دا ټول زمون خپل خلک دی زه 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 هم په دې خاور باندې سولې وی زمونکه علامه باهم شرجبند لري زمونک دکانداران زمونک سیاسي خلک دټول بخروند لري که جنگ به مونږ یو به نو محفوظ نه به زمونکه سیاسي خلک محفوظ به نه به زمونکه اهم خلک محفوظ به دکاندار د کاروبار د یز زمونکه علامه د یکوم دا یو به هم بیان دی یو محفوظ نو زمونکه د درد یعنی په دی خو خاور د سوله د ټولو ته مشترکه فائدہ ورکوي نوولین امانگ د ټولو سره په یو ځای کار وکړو د ټولو سره مشترکه کار وکړو نه غی د لپاره نه د په کار چې موږ د چا سره لاندې وکول بلکې سمر هم چې خلک رانځ د کولای شو سمر مختلف قانون ورانځ د کولای شو په د خاورې اتفاقي دیازي ته ولای شو نو دا به دومره کوشش کوو په اخر کې ز گلگت بلتیستان کې لوګو کا, کا احتجاجي درنه جاری ہے چېسمه जो आज से तकरीबन आठ साल पहले बल्कि आठ नौ साल पहले बाबा जान और उनके साथियों को रियासत ने मौत से एहतजाज के बाद गिरफ्तार किया जिसके रिहाई के लिए गलगित बल्दिस्तान के लोग इहतजाज कर रहे हैं हम आइनी हकूक के लिए और आम आवाम के साथ ज्यादा के मुखालफ में कि उनके साथ नासाफ़ी न हो इसके लिए हम सबके साथ हैं और उनकी जो आवाज़ है हम कह रहे हैं बाकी इलाकों में भी जो माकूम लोग हैं जिनके मुतालबात है जिनके साथ जुल्म हो रहा है वो सब इस तरह इकट्ठे हो हम भी उसका साथ देंगे जितने भी चाहे यहाँ पर जितने इतने सिटीज़ हैं यानी जितने भी मुख्तलफ़ कौमें हैं उनके मसाइल हैं उनके हवाले से हमारे हमेशा उनके साथ एकजीती रही है और रहेगी कि यहाँ पर किसी के साथ भी आ, किसी भी कौम के साथ नाइंसाफ़ी ना हो और आइन के तहत उनको इंसाफ हमेशा मिले आ, तल मतलखशह से खुदा आबाद ला खुदा खुशहाल लड़ा मनाना